غم میں پسازونو باندے ختم ہو جون میں پغمونو باندے ختم ہو غم میں پسازونو باندے ختم کو جون میں پغمونو باندے ختم کو ولے ورستانو من لکم لاس میں پبلیڑونو باندے ختم کو ولے ونے ستانو من لکم لاس میں پبلیڑونو باندے ختم کو زر رقیب وستی مبارک چ خیار میں پچکونو باندے ختم کو چ پروفائل لو ہر سڑے دا کار تصویر باسی پروفائل لا ہر سڑے دا کار تصویر باسی الگ تیو کجینے پڑے سلار تصویر باسی ارے بارا تچوے تصویر واسو بیا زور بارا دی جیرے لب دے پلار تصویر واسی پنزوس دے یا شپیت دے او یا زر قیمت دے درنگ تور لسم رمزیدار تصویر واسی تاونا بمیٹول دخپل جانان در نو باسم تاونا بمیٹول دخپل جانان در نو باسم خودشت دے چه زور دا هر ارمان در نو باسم رقیبا پا جانان بانده می دوم را پروانیش دار اقیب خو که گیر میکلی نوکان در نو بازم ستا ده ظلمونو ده جپان بلاس جوڑیگی زخو شعر کرلم چستان بلاس جوڑیگی یو وقت دین بغیر مور چرتو ده نکلم هر وقت بلا ده ده بلان بلاس جوڑیگی سوگ امن نگواری خوزر باور لنوم بدل کلی ده خلی پلی پختون خوان بلاس جوڑیگی سوگ امن نگواری خزر بور لنم بدل کړي د خړې پړې پختون خوانه بلا س جوړيږي خلک یو وجب د یار مې پکې دو ساتلې خدای خبر چې د جانان بلا س جوړيږي او خور ته پته د جمال ونه کړي د خچاته ویل د زمیر خانه بلا س جوړيږي هر را کوي خو نوکری پکې شرطی خې ده ک نوکری نه مزدوري پکې شرطی خې ده دا د خان لور د لا جنې زمانه پاتې والا پوره 50 تولې کالی پکې شرطی خې ده زخو د مینې په معنی تر اوسه پوه نه شوم مینه کوي خو دښمني یې پکې شرطی خې ده رقیبا ما در نه ګټلې ته خبر شوې کنا زه خو شاعر یم شاعري پکې شرطی خې ده اوس خو با زما مجبوري شوه خامخا به کومه یار د سعودي مسافري پکې شرطی خې ده چې شوګرې منم په یادونو خو دې حد کړی دی زما د زړه په پرهرونو خو دې حد کړی دی د کافر لور زه دې په یو دوه کې حیران پاتې کړم د کافر لور په تصویرونو خو دې حد کړی دی ننګیال صاحب شعر دی چې خدایا دا سپینې سپینې ګوتې تور غمې د پاسه د یوې پیغلې په لاسونو خو دې حد کړی دی د خدای کور دی څومره ښه دی خو څوک مونځ له نه ځي کنې باچا په جوماتونو خو دې حد کړی دی د خدای کور دی څومره ښه دی خو څوک مونځ له نه ځي کنې باچا په جوماتونو خو دې حد کړی دی نن یې په خپله راته وویل چې یه زمیر اصل لیونۍ یې په شعرونو خو دې حد کړی دی هم چې هغه چې ما غوښته بل چا پې تپوس نه و کړی هغه چې ما غوښته بل چا پې تپوس نه و کړی زمونږ یو بل خو خو دنیا پې تپوس نه و کړی ماماجی ته چې وی چې کال مخکې په سترګو ړوند وی ستا دې خورا نه وی چې ما پې تپوس نه و کړی ماما جی ته چې وی چې کال مخکې په سترګو ړوند وی ستا دې خورا نه وی چې ما پې تپوس نه و کړی مین پټال شي خو مین نشي په بیره سړی په خاورو مړ شي خو مړیږي نه په ډېره سړی مین پټال شي خو مین نشي په بیره سړی په خاورو مړ شي خو مړیږي نه په ډېره سړی خدای ما خو دومره سکلی ګناهګار خو نه یم لکه روژه چې تر تماته کې په هېره سړی چې یارانه په یارانه کې چې ناکام شي قسم په خدای چې یارانه وکړي نه دین شي او نه تېره سړی په یارانه کې چې ناکام شي قسم په خدای چې یارانه وکړي نه دین شي او نه تېره سړی چې ژوند مې